دی چې خیر موجود سي او شر استسي نو دغه عمل چې موږ په مکلف یو که هلته بیا آخرت نه وي نو زموږ دغه عملونه به بېله نتیجې بېله اجر او جزا څخه وي مثلا هغه انسان چې کوشش کوي چې ښه کارونه وکړي او بیا مړ سي او آخرت نه وي نو د هغه ښو کارو جزا څه سوه الله عز وجل د سورة البقرة په 201 نمبر آیات کې فرمایي واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله وبيرجي تاسد عذاب سخد هغه ورزي چې برته د الله جل جلاله او تربت به ولکېږي ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون او بیا به پورا ورکول سي هر نفس ته جزاء د هغه د عمل کې خیر کړي وو که شر او پر دوی به هیڅ ظلم نکیږي نو هغه کار او عمل چې ته کوې هغه به بیا درسره کیږي د هر عمل د پاره جزا سته او درېیمه فایده د وجود د آخرت او د هغه د بیان دا ده که آخرت نه وای انسانانو به په نفسي عصبي او روحي عذاب کې ژوند کولی هغه مجرم چې هم قتلونه غلاوي او فسادونه کوي او هم د دنیا په نعمتو کې اوسیږي او په دغه نعمتو کې پسې مړ سي مثلا یو ظالم سرکشه خدای ناترسه انسان ظلم کوي د یو چا پر مال ناموس جایداد تجاوز کوي او هغه مظلوم د خپل ځای شړي ټول شیان دغه ظالم اخلي چې دا کارونه نن ورځ ډېر پیښ شوي او پیښیږي او دغه ظالم په هوسایي او نعمتو کې ژوند کوي او هغه مظلوم په ناامیدۍ او مشکلاتو کې ژوند تېروي که هلته آخرت او سوال او جواب نه وي دغه مظلومانو به په کم روحي او نفسي حال کې ژوند تېرولی چې دغه امید یې نه وي چې هلته بیا ورځ د حساب سته عدل او انصاف سته او جزا سته نو څه حال به وای الله جل جلاله فرمایي د سورة الفصلت په 46 آیات کې من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد يعني هر څوک چې نیک عمل وکړي د هغه د خپل ځان دپاره دی او هر څوک چې بد کار وکړي هغه پر ده باندې دی او ستا رب پر بندگانو ظلم کوونکی نه دی او بل ځای فرمایي فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره هل تعدل دي يوزر خير هم بيلا جزا نباتا كيجي او يوزر شر هم بيلا جزا نباتا كيجي او ايمان پر آخرت خلق ده حرام وشيانو سخرا گرزوي حتى ده بشر جوند ده جنگو او قتلو سخساتي سوك دي چه خلق ده غلا سخ منع كوي فقط ده انسانانو ساتن غلا ده بين ولليسي يا انسان په خپل قوت او ساتنه غلا نسی ورکولای شکاره مثال یې دا دی چې یو وخت د امریکا په نیویارک کې ناببره برق ولاړ په دغه شپه 2,000,000,000 ډالر غلا سوه د دغه واقعې لیدونکی قسم اخلي چې ما په خپلو سترګو ولیدل چې یو سړی به په ډبره د دکان انداره ماته کړه او د دغه دکان شیان به په خپله خوښه وړل هلته نه پولیس څه کولای سوای نه بل چا څوک خلق د دغه غلطو کارو څخه منع کولای سي ایمان پر آخرت چیرې چې ایمان وي هلته امان وي څوک تا مجبوره کولای سي چې د غریبانو او مسکینانو سره کومک وکړه فرق د ایمان پر آخرت او د بی ایمانه د دغه یوې محاسبې څخه معلومېدای سي هغه دا چې هغه امریکایان چې د حکومت د محصولو او ټکسو څخه تښتي چم او چمبازۍ په حسابو کې جوړوي پسل کې اچاو ته رسیږي مګر ایماندار مسلمانان خپل زکات په خپل راباسي او په خپل وغریبانو ته ویشي نو که آخرت او پر هغه ایمان نه وي دغه د ژوند نظام به څنګه چلېدای ایمان پر آخرت ټولنه د فساد څخه ساتي ایمان پر آخرت انسان و حقیقي ژوند ته د نتیجې او فائدې ژوند ته رابولي که څه هم عمر کوتاه او لږ دی خو بیا هم هر سړی کوشش کوي چې مفید او منتج ثابت سي انسان پوهیږي چې د دنیا ژوند کوتا دی څو کاله به ژوندی یې شپېته اویا سل 200 کاله څونه ژوند کولی سي او دغه ژوند په مقابل کې د آخرت ابدي ژوند څه ارزش لري نو ایماندار مسلمان کوشش کوي چې باید د هغه ابدي ژوند دپاره خواري او زحمت وکاږي
پر نیک عمل تلوار کوي. ابو دحداح رضی الله تعالی عنه په اخر کې د ژوند یو چا ولیدی چې ډیر سپنجری او ضعیف و او د جوز د درخت نه حالی شوی. تاسو ته معلومه ده چې د جوز درخت پس له ډیرو کلو څخه میوه کوي. نو یې پوښتنه ځینې وکړه چې ته ډیر سپنجری یې او د جوز درخت پس له کلو میوه ورکوي. ابو دحداح رضی الله تعالی عنه وویل که ما ته فایده راون نه رسیږي هغه چې تر ما وروسته دي هغو ته خو بیا فایده ورسیږي او ما ته به ثوابونه راکول سي. دا هم د وجود د آخرت او د ایمان پر آخرت فایده ده چې بوډا ضعیفه سړی په امید د ثواب وجې ته مجبوره کیږي چې په آخر کې د عمر بیا هم کار وکړي. نو ایمان پر آخرت انسان و کار کولو ته رابولي او مهمه فایده د وجود د آخرت دا ده چې موږ پوسو چې د دې ژوند تر شا یو حکمت سته. موږ عبس او بې فایدې ژوند نه کوو. الله عز وجل فرمایي ایحسب الانسان ان یترك سدا، آیا انسان دا ګمان کوي چې عبس او بیکاره به پرېښول سي؟ لکه څرنګه چې کفارو به ویل چې بس دغه د دنیا ژوند دی، پیدا کیږو او مرو، دغه دهر او زمانه مو وژني. مگر د دغه نظر او عقیدې د پاره دوی کم علم او یقیني معلومات نه درلوده، دا فقط د دوی ګمان او خیال و. د اوس زمانې دهریان او کمونستان هم دغه سوای، مگر یا دا غلط او باطل فکر دی. اوس نو دا راته معلومه سوه چې د آخرت په وجود کې حکمت او فایده سته، عبس نه یو پیدا سوي. بل دا چې ایمان پر آخرت خلق و عبادت او ذکر ته د الله عز وجل رابولي. چا مو کلب کړی یاست چې روژې نیسئ یا د شپې لمونځ کوئ او د قرآن مجید ختمونه کوئ؟ دا ولې؟ دا ځکه چې آخرت سته او د الله عز وجل د عذابه څخه بیریږئ او ثوابونه غواړئ. الله عز وجل د مؤمن تعریف په داسې شکل کړی دی چې د آخرت څخه بیریږي او هم یې د الله جل جلاله د رحمت، رجا او امید وي. هغه چې وایي مؤمن په مابین کې د خوف او رجا وي، بیره د عذاب او آخرت، رجا د رحمت. وجود د آخرت انسان ولوی او زیاد کوشش ته تشویقوي. الله عز وجل په سورة الانبیاء کې فرمایي انهم کانوا یسارعون فی الخیرات، یعنی دوی به د خیر په کارو کې تلوار کاوه. دا څه سبب دی چې خلق د خیر په کارو کې یو تر بل د مخه کیږي؟ جواب الله عز وجل فرمایي ويدعوننا رغبا ورهبا، ذكا شوق او ميل رغبتي ستا وهو شانوتا چدا الله عز وجل سر پاخرت کی موجود دي او بیر استا دهو عذابو سخه چدا الله عز وجل سر پاخرت کی ستا. او فرمائي وكانوا لنا خاشعين، نو جور او عميق فكر پاخرت او دهغه په حالاتو کی ایمان پر عظمت او قدرت د الله عز وجل ثابتوي او ټینګوي. کم وخت چې الله جل جلاله په سورة النحل کې په او یایم آیات کې فرمایي وما امر الساعة الا كلمح البصر او هو اقرب ان الله على كل شيء قدير، دا آخرت دی چې الله جل جلاله یې په یوه لحظه کې په وجود راولي. د ده جل جلاله په قدرت ټول عجایب د قیامت، ټول بیری، ټول دوزخونه، ټول معجزات د قیامت په یوه لحظه کې د سترګو رب، بلکې تر هغه هم په کم وخت کې په وجود راځي. دا لوی او عظیم قدرت د پاک رب دی. یو د عجایبو څخه د قیامت دا دی، څرنګه چې الله عز وجل په سورة آل عمران په 133 آیت کې فرمایي وجنت عرضها السماوات والارض اعدت للمتقین، یعنی داسې جنت دی چې بر یې لکه آسمانونه او مځکې دونه دي، نو اوږدوالی به څونه وي. بلکې جنت تر دغه هم ډیر لوی دی. خدا چې زموږ انسانانو په دماغ کې تر دغه مځکو او آسمانو بل لوی شی نه سي راتلای، نو ځکه دغه مثال یې راته راوړي. که موږ اوس په دغه یوه آسمان کې فکر وکړو، د هغه لوی والی او کون او کهکشانونه چې دا ټوله پکښې موجود دي، حال دا چې دغه اول آسمان نسبت و دوهم ته هیڅ بلل کیږي او هغه بیا و درېیم ته، دغسې تر اومه پورې. نو کم وخت چې موږ په دغه پوسو او فکر پکښې وکړو، د الله عز وجل قدرت، عظمت او لویي راته معلومېږي.
او كم وقت دا قول دا الله عز وجل بسورة